بسم الله الرحمن الرحیم. 19 ورځ. له حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه څخه روایت دی. په کعبه کې د قرآن غږ. کله چې مسلمان شوم یو بېوزله شپون وم. له هغې وروسته هیڅکله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له حضور څخه بیل نه شوم. زه چې کله مسلمان شوم د مسلمانانو شمیر ډیر کم و، خو موږ داسې وروڼه وو چې یو او بل مو په مینه په غېږ کې نیول. موږ یو ځای سره ناست وو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الرحمن سورت نازل شو. کوم آیاتونه چې د جبرائیل په وسیله نازل شول موږ ته تکرار کړل. ما له ځنډ پرته حفظ کړل. د هغه په تلاوت کولو نه مړېدم. زما لپاره د قرآن آیاتونه له شاتو څخه هم خوږه وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وپوښتل له تاسو څخه به څوک لاړ شي تر څو د مکې اوسېدونکو ته دغه سورت تلاوت کړي؟ ډېر ستونزمن کار و. هغوی موږ ته په غوسه وه. په وړاندې یې د قرآن تلاوت نور هم غوسه کول، خو زه هیڅ نه وېرېدم. په بیړه مې د چمتووالي اعلان وکړ. زه کولی شم هغه تلاوت کړم. په هغې وخت کې نوی ځوان او ډېر کمزوری وم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل نه ته مه ځه، بل څوک کولی شي چې ولاړ شي؟ هیچا د تللو جرأت نه درلود. څو ورځې مخکې ابوبکر رضی الله عنه سخت کړولی او ډبولی و. ما د شاته کېدو نیت نه درلود. د دې دندې د ترسره کولو لپاره مې خپله لیوالتیا بیا ځلې څرګنده کړه. وروسته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته دعا وکړه او ویلې ژلم. د مکې مشرکین په کعبه کې ناست وه او بیا یې د مسلمانانو په وړاندې پلانونه جوړول. د هغوی حضور ته ورغلم. له سریزې پرته مې بسم الله وویل او د رحمان سورت په تلاوت مې پیل وکړ. په پیل کې پسه پوه نه شول، خو وروسته مړاوي شول. ابو جهل په بیړه له خپل ځایه پورته شو او زه یې یوه څپېړه ووهلم. مخ مې په وینو ککړ شو، خو ما تر پایه سورت الرحمن تلاوت کړ. په دې هیله له هغې ځایه ولاړم چې د دې سورت تلاوت به له دوی څخه یو شخص اغېزمن کړي او اسلام به ومني.